سلامونه امید کوم چې تاسو ټول بخیر یو ټیک ټاک به الله مو هر مشکل آسان کا زه خپلم خیم ټیک ټاک یم بس دی خو اوس ما خام خو بانګ وختي شوی د ما خام مز قضا شو ما د ماسوتن تیاری شروع کړه دا مې صفا کړې پنجې ډېر خلک دا دومره خوښوي که نه چې بې حده مینه پرې کوي او ډېر خلکو نه ډېر زیات نفرت کوي خو دا دې کې داسې خبره نشته هر انسان خپله خوښه ده که نه خپل خبرې مې داسې خپله خوښه یم ده نو د صفا کولو هم ډېره اسانه طریقه ده او زما د پخولو هم ډېره اسانه طریقه ده خو یو بله خبره چې تاسو ته وښیم لکه بله شپه چې دی که نه فریج ټوله شپه لګېدلی نو سهار یې دا د دوی دا حل کړی دی دی د اوبو په شانتې غریب ووره کړی و داسې هر څه ووره کړي وو که نه لاندې فریج فریزر نه چې دی کیرې ته وګورئ بله شپه نه پرون شپه وایي داسې نرمې شوي دي لګیا دي مس دا ردي شوي که نه دا خو بیا په کار نه راځي سبزي چې کله دغه ووهي فریج نو بیا فریزر فریج نه سوري فریزر چې ووهي نو بیا د کار نه وځي یو ټماټر چې دی ډیډ دی که فریزر یې سم نرم هم کي که نه بیا هم دا کار چلی اوړه مې هم واغږل ما وی چې ورسره کار کوه چې مې پخه کړ دومره زیات لوښي وو که نه چې دس نور مې او بیا مې دا مې ووینځل لاسونه مې وایي چې بس زموږ نور بس ته اوبه ډېرې یخې یو ورور مې دلته ما ته کمنټ کړی چې ځان ته دستانې واخلې لاس واله که نه نو پلاستیکي دستانې هسې مخکې به ما یې استعمالولې اوس بیا مې لا ورته برابري نه شوی مطلب راوختې خو مې دې څو ځل مې کشرخان ته وویل وړم خو به یې هیر شي هغه نه نو داسې رانه پاتې شوي دي بس انشاءالله چې روغ غواړم راډور بیا به اچومه دې له زه اوس مساله جوړم اوږه وله سپینه کم ټماټر به وله دغه کم ادرک شو چې زه وله دا جوړه کم همره ښه بس دلته کې چې کومې دغه دي پنجې دې ته به مونږ پایې وایو ښه بس هغه مې مساله جوړه کړه په سره کېدو مې لګیا کې او د پیشوګانو داسې شورخولو ګورې دې له موږ کچه غوښه خو نه ورکوو که نه خو بیا هم دې ته پته لګي چې دلته کې خپې دي او موږ به دا خورو ښه او زما ته یو کمنټ شوی و هغې ما ته وی هغې ورور مې راته ویلي دې کې سوري وکړه که نه نو وی بیا دا ډېر ښکلی کار کوي لکه دا مونږ دم دپاره ایږدو نو هغه سورو والا شی چې دی ما سره دا شته تاسو ته ښکاري ما سره اصل کې دا شته خو زما دې باندې کله کله کار راځي ډېر نه راځي او دا چې دی زه دم دپاره چې روجې په دم ایږدم هغې له دا لاندې ځکه زه ایږدم چې هغه بیخي بیا نه لګي هسې خو د لګېدو خطره خو یې وي که نه بیا دې سره ډېره وي او دې سره یې بیخي نه وي نو ځکه دا زما خوښ دې کې خپله هم نور سوري شوي څه دا خو نه چې نشته پکې خو خیر نو دا دې ته وایي د راز زنده‌باد څه د راز زنده‌باد او دا نه دي دا دوه څه شو ابل څه شو وایي نو په پاپو کې دې ناشې م که نه اوی ته مړ شي نه یارن شرې ابل لور ته دې وګوره څنګه ښایسته ناست دی څنګه ښکلی ناست دی یو ته یې که نه چې بشوراني کې ځکه چې را باندې ګران ډېرې دا یو ډېر ښه دی ډېر عجیز دی سم نه وایي او دا بل نه دی دا بدماش دا بوډا سړی دا سپین مخې په خیر څه دا په مونږ ګران هم ډېر دی او خیر دا هم ډېر ښه دی دواړه ښه دي دا یو لاندې یو بړه وایي نو د څه دی نه ماله مه راځه زه کار کوم او دې نه مې هم غوښه ویې شوله د دې خو بیا دغه یي که نه دي دا د خپل والسالم چې دی دا شوق سره نه خوري ما دې کې دا خبره نوټ کړې ده نو د دې دپاره زه داسې کلیجي بوایل کړم دا اوس یشېدلې پرته ده دې کې به ورته روټۍ چوري کومه روټۍ سي بس او دا یخني هم پرته واچوم نو ښه مزېدار سالن به د دې شي تیار امره دا ما کچن ته راپرېښم نه ما کچن ور بند کړی و چې ما څه خورې دا صفا کولې او څو به مې دې سار مسالې کې مې ور واچولې مې بس اوس به یې تاسو له بوی هغه شان کې نه درځي اوس مزې یې کوئ دا کچن کې ته ښکاري چې دا لوګۍ مې لګولی دی سپېرني لوګي کومه هیله به د یوټیوب والا کسانو ته لوګۍ کم سبسکرایبر چې کم دي او بیا به دویم دي پیشوګانو ته لوګۍ کمه
د چا نظر مات کم، نظر مات د خپلو د پردو د لارو د کوڅو د کشر خان نظر مات، داسې په کمبله کې ورته ناست یې که نه، نور د چا نظر مات کمه. راشي چې د چا نظر مات کم. څوک شته نه نو شته مات کم مړه نو راشه که نه ته رانه پټېږه. نظر مات دې کمره کې خو به وي، دې کمره کې دلته ناست چې زه لږ سپیلني پکې واچوم بیا به ور وړم. لوګي کول په کور کې ډېر ښه وي. ولې ښه وي؟ دا معلومات تاسو کوئ، بیا ماته مو وایئ چې تاسو ته کله پته ولګي که نه چې دا ولې ښه وي، بس بیا ماته ووایئ. دې سره جراثیم هم کور نه ځي. وایي چې نظر خو خیر دې سره نه ماتېږي. دا هغسې مشرانو به دومره خبره کوله. نظر چې دی هغه زموږ په قرآن پاک په صورتونو کې دونه برکت دی که نه، هغه وایي هغې سره نظر ماتوئ، دې سره نه. زه دا ور وړمه زر په منډه منډه. داسې ټول په دې کچن کې راغونډ شوي دي. توبه ته وایې چې په دې کچن کې نن واده دی. ته پکې ولې دلته پټ ولاړې؟ یو پکې لا دلته ولاړې، ته اوس په کچن کې وې ومېلې ښه. دومره ښه سړی نه یې چې تا راشو که ته ورته رانلې یا ټول پکې داسې راشي که نه چې بیا ما نه پرېږدي. او بس سالن پوخ شو. دا د خوږو انډې ریسیپي ده. بس ماسخوتن روټۍ شوه تیاره. دا اصل کې مونږ نن ځکه داسې لګیا یم ځکه نه چې دا 2 کسان دي نن بار روټۍ خوړلې ده. او مونږ کې صرف او صرف مونږ 2 کسان یو چې په پنجو مینه کوي په دې کور کې. دونه دې کسانو کې صرف 2 کسان. نو دا مې اوس روټۍ او زما داسې روټۍ خوښوي، داسې په دې پنجو شوروا کې چې داسې روټۍ ماته شي که نه. نو دا نصیب یې نن لرم، زه نن نصیب یې زه لرم. او هغه یو کس چې دی هغه پکې انډه ځان ته پخه کړه، هغه به انډه وخوري او موږ به دا روټۍ وخورو. ګټکوټې غوندې ویلوګ و، څه خاص خبره پکې نه وه، خو خپل روټین مې در سره شیر کو. که خوښ شوي مې نو لایک یې کوئ او شیر یې کوئ. خپل ساتي ډېر سم ډېر خیال. بیا به ملاویږو نیکسټ ویلوګ کې. هغې پورې الله پامان.